جی دا وغز ضلع خیبر لنډی کوتل لری پرتا سیمه پسیت خیل کې موجود یم. سبا بدلتا الیکشن کیږي او ویل کیږي چې دا بډیرا یو کانټیدارا مقابله بوي. نو دلته مونږ سره مقامی چکم کسته د دیزی اوسیدونکو هغه مونږ سره موجود دی که خپل پیژنګلو مو را سره وکړه. علی شنواری مونږ ستاسو ډیره زیاته شکریا ده کو چې تاسو په دې لنګ تنگ وخت کې راغلې او زمونږ د الیکشن د لپاره تاسو کوریج کړئ د پسیت خیلو اواز تاسو بار دنیا ته پیش کوی. علی بھائی داسې کار دی چې الیکشن چونکې نورو علاقو کې هم دا ډیرو زنانو سیټونه چې کوم دی دا بای پاتې شوي وو. مونږ په پسیت خیلو کې مو خو چونکې هلته الیکشن چې کوم دی که نه په لاټرۍ سیستم باندې وشو ځینې خلکو چې کوم دی که نه بلا مقابله وکړو نو چونکې مونږ په پسیت خیل چې کوم دی که نه دا داسې نه وو چې دا بې اتفاقه ولیا بې اتفاقه نه کړه دلته په پسیت خیلو خلک دا خوښي یو سوچ دا دی حقیقت دا خبره لکه په منافقت یاته نه کړم دا خلک خوښي چیرې یو قسم پسیت خیل چې کوم دی که نه چیرې یو جمهوري طریقې سره دا خلک چې کوم دی که نه موټیویټ شي روزي او دا خپل رای حق دهی چې کوم دی دا صحیح طریقې سره استعمال کا چونکی یو خلک چې کوم دی لس مشران را جمع شي هغه یو بلا مقابله زنانه منتخب کړی و نو هر سړي به ویلی چې دغه مخاورت یو کاغه وکړه اوس دا مونږ یو نیوټرل میدان کې پرېښوده چې آیا چې څوک په ګراوند باندې چا کارونه وي چا خدمات وي هغه به راشي او هغه به دا حق اوچت کړه. باید شنواری دا راته وایي چې دلته 15 زنانه ودرېدلي په دې کې چې کوم مونږ الیکشن کوم ډاکومنټس وي کاغذات وي په هغې کې چې کوم دا یو پی ټی آی امیدوار او باقي چې کومې زنانه دي آزاد حیثیت باندې ودرېدلي نو ته څه ګورې څنګه مقابلې ته ګورې آزادو ته څنګه ګورې دا کوم چې په 15 کې یوه پی ټی آی په ټیکټ باندې ودرېدلې مقابله څنګه ګورې؟ علی بھائی اصل کې خبره دا کنه چې مونږ په سید خیلو اوټ چې کوم دی کنه دا مقامی ټول داسې یو برادری سیستم باندې خو چې حقیقت ته وګورې دا مقابله به ځکه کانټهداری او ځکه به نیوټرل یو قسم داسې وي چیرې مطلب اوس قبل ازوک داسې نه شو ویلی چې پلانکی کنډیډیټ پې وګټي ځکه چې دلته د پی ټی آی چې نن سبا کوم ماحول دی دام یو ښه پوزیشن لري نن سبا چې کومې همدردۍ د پی ټی آی نظریاتي خپل ورکران دي ټول چې کوم دی کنه دا سپورټ کوي پی ټی آی والا بیا که وګورې دلته یو شاوس سوشل ورکر دی هغه هم په علاقه کې خدمات دي هغه منډې تړلې کړې دي سیډ نه ورسره یو بل یو د هغه چې کوم دی هنرګل نومږي هغه کور والا ولاړه نو هغه سره د خپلې برادرۍ ډېر غټ سپورټ دی بیا په کې یو چینار کلی ورته هغه هم یو غټ کلی دی تقریبا 200-300 تعداد دی نو هغه هم په پسیت خیلو کې ډېرې خپلوالۍ او هغې دي نو مقابله په دې ځای کې اوس دومره کانټیداره ده چې دا اوس سړی نه شي ویلی چېرې څوک پې کنفرم ګټي ځکه چې مونږ چې کوم وینو که نه نو ټول په یتله باندې فلحال اوس برابر روان دي ځکه چې ټول هم یو قسم بیکګراوند هم لري خاندانی میزداره خلک دي او کنډیډیټ هم ټول چې کوم دی که نه هر یو په خپل خدمت باندې ښه پوره چې کوم دی په وزن برابر دی خو 15 زنانه ودرېدلي او 4,500 اوټ دی نو زنانو بدل ته څنګه کمپین به چلول خلکو له به څه یقین دهاني یا څه وعدې به خلکو له ورکولې کمپین یې څنګه وچلاوه؟ جی علی بھائی داسې کار دی مونږ په پسیت خیلو کې د ایجوکیشن ریشو د فیمیل صفر ده بلکې صفر نه هم ښکته ده چور په ماینس کې ده ځکه چې اوسه پورې دا کوم تیر ریزلټ چې میټرک تیر شو په دې ریزلټ کې د پسیت خیلو انفارچونیټلی بلکل بدقسمتۍ نه چې کوم دی پسیت خیلو یو ماشوم چې کوم میټرک لسم نه لاړه نیا نه هم نه یو پسیت خیلو جیلې ونه وته ایون ما خپلې بچې دي زه غواړم چې تعلیم پوه کړم خو دلته هېڅ فیسیلیټي ایجوکیشن نشته نو دغه ښځو په کمپین کې یو پازیټیو رول دا و چې وی به چې مونږ به د زنانو حقوق لپاره خصوصي چې کوم دی که نه یو اواز اوچتو یو موثر مخکې به یو پلیټفارم ورته جوړو تعلیم غوښتنه به کړو دلته به د زنانو حقوق غوښتنه کړو دلته خلک ټول دیاړه دار دي دلته چې څومره زنانه دا کونډې رنډې ډېرې نو دغو باندې ډېر زیات فوکس دغو زنانه ورکو زه ډېر زیات خوشحاله شوم زنانه ډېرې زیاتې اکټیو وي چې دا کومې کنډیډیټ دي نو مونږ خویندې دي خو زما چې کله دوی دا خبرې اورېدې او کومه اکټیویټي وه نو زه ډېر زیات خوشحاله شوم ډېر موټیویټ وي نو ګورو چې د پسیت خیلو عوام فیصله په چا په حق کې کا